حضرت عبدالله بن مبارک رحمت الله علیه نه چا پوښتنه وکړه چې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه دا د فضیلت تشتن و که عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د فضیلت ولو. دا البدایه والنهایه کې دا واقعات تفصیل سره موجوده ده. حضرت عبدالله بن مبارک رحمت الله علیه ورته وفرمایل چې په یغ جنگ کې چې په کیم جنگ کې نبی علیه الصلوۃ والسلام سره حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ شرکت کړی دی د دا د ووس په خوره حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د یغه خوره د یغه ګرد مقابله نه شي کړی. وجه ځکه چې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ ته دا مقام حاصل شوی او د صحابیت ته وجه حاصل شوی و. حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ دا صحابي و. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه دا صحابي نه و، خود دغه یو غټ مقام او غټه مرتبه او الله تعالی یو مقام ورکړی و. د خلق امیر تر شوی او حکمران تر شوی او د عدالت او نیک شی فیصله وکړلې د غټ مقام و. خو حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ ته چې الله تعالی کی مقام ورکړی دی، کیم کمالات ورکړي دي، په عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه نه ډېر دی پوسوي. نو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه دغه صحابي نه و. نو دا یو خبره په ذهن کې کښېنوئ چې الله تعالی پیغمبر چې څوک جوړوي داسې نه جوړوي چې د چا عمل زیات وي هغه پیغمبر جوړوي، یا د چا عمل زیات وي هغه صحابي جوړوي، یا د چا عمل شوي هغه یا چا عمل زیات کړی وي هغه صحابي جوړوي. نه، پیغمبر جوړول د الله تعالی کور دی. الله تعالی په خپله ورکوي د پیغمبریت خاصه، او داسې چې الله تعالی څوک صحابي جوړوي الله یې جوړوي. په دا وجه نه جوړېږي چې د دغه سړي عمل صحیح دی، دغه سړي عمل زیات دی. نه، نو دا حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ دا صحابي و او د صحابي یو غټ مقام دی. که چیرې د کمې درجې صحابي ویلی نه وي دا په ورسته خلق نه په ټول نه اعلی خلق نه هغه د صحابي مقام بیا هم حاوي دی، بیا هم بلند دی.